بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. د افغانستان د علوم اکاډمۍ د هیواد په سطح تر ټولو لوړه تحقیقي مرجع ده چې معنوي ظرفیت پکې لوړیږي. د علوم اکاډمۍ مسؤلیت لري چې څیړنیز سیمینارونه جوړ او څیړنیزې پروژې پیل کړي او د اړتیا وړ کتابونو ژباړل، د اوبو د سرچینو خاورو څیړنه او ارزیابي کول د همدغه اکاډمۍ له مهمو موخو څخه شمېرل کیږي. خو دا چې د افغانستان د علومو اکاډمۍ مسؤولین څومره په خپلو موخو او اهدافو کې کامیاب شوي دي، په دې وروستیو کې څومره لاسته راوړنې لري او د ژباړې او څیړنیزو سیمینارونو په برخه کې څومره کار کړی دی، نن ورباندې بحث کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان ملي راډیو درنو اوریدونکو وخت مو بخیر. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دم ګړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن په خپرونه کې راسره د یادو پوښتنو د ځواب کولو لپاره د افغانستان د علومو اکاډمۍ طبیعي او تخنیکي علومو مرستیال مولوي امیرجان ثاقب میلمه دی چې بحث به ورسره کوو. تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. ثاقب سی محترم، ستړي مه شئ، ښه راغلاست درته وایم خپرونې ته. خیر شي، کور مو ودان. جناب ریحان صاحب، تاسو ته ولي تاسو ټولو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. ډېره مننه ثاقب سی محترم. غواړم پیل پر دې پوښتنه وکړم، د علومو اکاډمۍ لکه څنګه چې له نامه جوتیږي د علمي سطحې لوړولو کې فعالیت کوي، که راته ووایه چارې مو څه ډول پر مخ ځي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. جنابي محترم ريحان صاحب، لله الحمد شارم وعادي دول پو رزاني مسروفيتونو باندي پو خر دول پو مخ باندي رواني دي او مغو اميدوارو که على تلاج الجلاله وامدغسي امونيت قائم کو سرتاسری ان شاء الله والعزیز اکادمی علوم د امارت اسلامی افغانستان با زلیګی کړي خدای رضا او د اسیا د اکادمیو په اتحاد کې سمګو سر باندې لګیا یو د ټولي اسیا په سطح باندې د اکادمیو اتحاد د افغانستان اکادمی به ان شاء الله والعزیز یو نمایانه او کارندوی اکادمی وي. ډیره مننه. کور مو ودان. لکه چې د افغانستان اسلامي امارات په ټول هیواد حاکم شوی تقریبا دوه کاله کېږي، یا په دغه دوه کلونو کې یا کله دوه کلونو څخه راتیر شو، په دغه وروستیو کې ستاسو د اکاډمۍ مهمې لاسته راوړنې څه دي؟ جناب ریحان صاحب، شک نشته چې امارت اسلامي افغانستان د افغانستان د خلقو په توسط باندې چې دغه جهادي سفر الله جل جلاله بریا ته ورساوه، د زمان په لحاظ یې تقریبا دغه څو ورځې کم دوه کاله پوره کېږي. اما ریحان صاحب، تاسو ته معلومه ده چې کله یو څوک له یوه کلي بل کلي ته کډه وکړي، د یوه کور عادي ورځنۍ چارې تقریبا تر شلو ورځو تر یوې میاشتې پورې په مخ باندې نه ځي. سړی له ماحوله سره هم نابلده وي، له هغه خلکو سره هم نابلده وي، هغه خپل کارونه یې هم تقریبا د معیار کچې ته نه یې برابر. همچنان دولتونه هم داسې یو مثال لري لکه د یو کلي یو کور. کله چې امارت اسلامي افغانستان کامیاب سو کابل ته په ننوتلو باندې الله جل جلاله وتوانول، نو تاسو پوهیږئ د دې خاورې د دې ملک د دې قوم خلق یاست او ماشاءالله ځوان علمي تحصیل یافته خلق یاست. تاسې په دې ننګونو په دې ستونزو باندې پوهیږئ، خصوصا افغانستان بیا کابل چې تقریبا څلورو لسیزو سختو یرغلیزو او رقابتي او قومي جګړو وهلی و، او په کابل کې هغه ظرفیتونه په اصطلاح یا هغه کدرونه یا هغه فزیکي شیان اسباب وسایل چې د علومو اکاډمۍ یا بل هر یو دفتر چې ورته ضرورت لري دا تقریبا تر ډېره اندازې پورې بېجایه و. د موږ تاسې مکارو عیارو چلباز دشمن د کاربرد او د پیشبرد وسایل ټول تقریبا له سقوط او له رکود سره مخ کړي وو. نو زه ویلای سم چې علومي اکاډمۍ خو لله الحمد فعالیت کړی ده او ډیر فعالیت یې کړی ده، اما په دې دغه خبره کې له تا سره موافق نه یم چې د کار دوه کاله وتلی دي. د زمانه بیا دوه کاله سوي، اما چې کارونه منظم سوي دي او کار ته کار برابر سوی ده.
ارتقا ته ظرفیت جوړونې ته کار برابر سوی ده، ځکه چې د عمارت باب باندې ډېر غلط تبلیغات سوي وو. د عمارت خلقو داسې معرفي کړي وو چې دا کدرونو ته هیڅ احترام نه لري، او دا تعلیمي مؤسسو ته او تعلیمي مراکزو ته هیڅ احترام نه لري. حال داسې لله الحمد په عمارت کې له کشره ملګري نیولې تر مشره پورې دا ټول تعلیمي خلق دي. هغه عربي کې یوه مقوله ده چې الناس اعداء لما جاهلوا، خلق وايد هغه څه دښمنان دي چې هغه شی نه پیژني. نو د عمارت ټولو وګړو لله الحمد هم قلم پیژندلی، هم یې کتاب پیژندلی، هم یې مدرسه و مکتب و تعلیمي مؤسسې و تعلیمي مراکز پیژندلی. نو تر څو چې موږ کار ته برابراوو، طبعا په دې کې به یو شپږ میاشتې څلور میاشتې حتما داسې تېرې شوې چې دا کارونه به په پوره ډول باندې منظم نه وو. خو له هغه نه وروسته دغه اتلس میاشتې په اصطلاح یا اولس میاشتې چې کار سوی ده، ولو که ریحان صاحب دا ته په دوه کاله راباندې ګڼې، خو موږ یې یو نیم کال یا څه زیات ګڼو. په دې کې لله الحمد د افغانستان د عمارت اسلامي د علومو اکاډمۍ ډېرې لاسته راوړنې لري. په علمي برخه کې د علومو اکاډمۍ د لاسته راوړنو به زه تاسو ته که د تا اجازه راکوي یو لنډ غوندې لنډیز به درته وایم. د علومو په بېلابېلو برخو کې موږ شپږ څلوېښت علمي څېړنیزې پروژې بشپړې کړې دي، او دوم د علومو په بېلابېلو برخو کې موږ یو سل اووه شپېته علمي څېړنیزې پروژې تر کار لاندې دي. د علومو په بېلابېلو برخو کې موږ درې اتیا علمي څېړنیز کنفرانسونه وړاندې کړي دي. دا په نړیواله سطحه دي تقریبا، او د دغو دفاع سوې ده. او په ملي سطحه باندې موږ په تیر کال کې په څوارلس سوه یو کې شپږ لوی علمي څېړنیز سیمینارونه دایر کړي دي، چې د دې جملې څخه د سیمه ییز اتصال په نامه باندې موږ یو لوی کانفرانس د ارګ په دغه عمومي تالار کې ترسره کړو، چې دې ته هم تقریبا په کور دننه او بهر د سفارتونو ډیپلوماتیکو مؤسسو اکاډمیک خلک دا ټول را دعوت کړي وو، او لله الحمد کې ګډون یې هم کړی ده. او په دې کې موږ د علومو په بېلابېلو برخو کې درې دېرس عنوانه یا درې دېرس جلده او عدده کتابونه چاپ کړي دي، او له کتاب په مختلفو علومو کې البته. بله. او په دې کې له کتابو سره زم یا د کتاب په څنګ کې په اصطلاح چې د موږ تاسې روزمره مطالعه او روزمره د خلکو د مسلمانانو د ځوانو کدرونو د ځوانو محصلینو تنده ماته کې چې هغه شی مجلې یا جریدې دي. په دې کې موږ د اریانا مجله فعال کړې، د کابل په نامه مجله لرو، خراسان په نامه ده، د افغانستان په نامه ده، بستان شناسي مجله ده، تبیان مجله ده، طبیعت مجله ده، کوشانیان مجله ده، د پښتو او د سیمه ییزو مطالعاتو د مجلو شپږ دېرس ګڼې موږ ریحان صاحب چاپ کړي دي. په دې شپږ دېرسو ګڼو کې تاسو ته معلومات تاسې په یوه مجله کې مختلفې مقالې وي ریحان صاحب، او بیا دغه مقالو باندې مختلف خلک کره کتنې کوي. یوازې خو خپله لیکوال یا محقق په اصطلاح هغه یې لیکي، بیا له هغه نه وروسته تر د استاد رهنما په اصطلاح یا لارښود استاد یا د هغه د مجلې د هیئت تحریر تر نظر تیریږي. دغه بین المللي ټول قوانین پې تطبیق کړي دي، او تقریبا په دغه شپږ دېرسو مجلو کې دوه سوه اته څلوېښت علمي څېړنیزې مقالې موږ چاپ کړي، او په اکاډمي کې هم ذخیره دي، ولله الحمد د هیواد معتبرو پوهنتونونو ته مو هم د مرستې او د کومک په ډول باندې ورکړي دي. کور مو ودان قدرمن ثاقب صاحب، تاسو هغه چې وایي پوښتنه له پوښتنه راپیدا کوي، تاسو د مجلو یادونه وکړل، تاسو د علمي او څېړنیزو سیمینارونو او پروژو باندې هم وغږېدی، د کتاب د چاپ په تړاو هم وغږېدی. غواړم په څېړنیزو سیمینارونو او څېړنیزو پروژو باندې لږ تام شو. دغه څېړنیز سیمینارونه چې تاسو جوړ کړي او څېړنیزې پروژې جوړوئ، یا ډیری تر کار لاندې دي، په کومو برخو کې به وي، په کومو موضوعاتو باندې به درس؟ جناب ریحان صاحب، د اکادمي علوم تشکیل خو شاید تاسو مطالعه کړی وي، تاسو تر مخ به وي، ځکه تاسو کار له دغه ژورنالیزم خبریالي سره ده. خبریال چې چای ته ورځي حتماً به دغه ځای څه معلومات به ځان ته کوي. اکاډمي علوم په سر کې یو عمومي رئیس لري، بیا له هغه نه لاندې درې معاونیتونه لري. یوه برخه یې د اسلامي علومو ده، او دومه برخه یې د بشري علومو ده، او درېیمه برخه یې د طبعي او تخنیکي علومو ده.
لله الحمد اکادمی په دې ټولو برخو کې لاسته راوړنې لري او په دې ټولو برخو کې مختلف کتابونه چاپ کړي دي او په دې ټولو برخو کې کار کړی دی د بشري علومو فعالیت هم ځانته ده د طبیعي او تخنیکي علومو فعالیت هم ځانته معلوم ده او د بشري علومو فعالیت څه د هغه هم ځانته معلوم ده که اجازه راکوي او د تاسې د وخت د کمښت ویره نه یي زه به د یو څو نومونه تاسو ته په تفصیل باندې واخلم د بشري علومو معاونیت اړوند علمی مرکزونو په تیر کال کې 25 علمی څېړنیزې پروژې بشپړې کړې دي د پوهاند الهام د پښتو ګرامر طرحه له عنعنې څخه د نوښت په لورې ګام شننه او ارزونه تحلیل و بررسی سیر تاریخی زبان ازبیکی در افغانستان د تعلیمي نصاب د پښتو ژبې د مزامینو ژبپوهنیزه څېړنه له لومړي ټولګي نه نیولې تر شپږم ټولګي پورې مطالعه آثار و ساختار اجتماعي غور از منظر جامعي شناسي په پښتو ادب کې د لنډکیو ژانرونو یا منیمالیزم څېړنه معرفی صد اثر اتنیکی موجود در موزیم علمی تحقیقی اتنوگرافی د شلمې پیړۍ په دویمه نیمایي کې د پښتو ادب د پرمختیایي بهیر څېړنه بله ثاقب صاحب محترم د همدغه یادونه بسنه کوي دغه سې سیمینارونه چې جوړیږي خلکو ته وړاندې کیږي د دوی هغه د سیمینار چاپیږي څه فکر کوئ څومره ګټور تمامېدای شي جناب ریحان صاحب د تاسو قسم نوي ځوانان یاست البته تجربه مو زیاته ده یو سیمینار چې نیول کیږي هغه ته یوه خاصه موضوع ټاکل کیږي بیا هغه ته حد اقل دوه میاشتې یا درې میاشتې هغه هیئت چې کوم ورته ټاکل سوی دی هغوی په لزمدد موضوع چې کوم ټاکل سوی وي عنوانونه ټاکل کیږي دا بیا په هغه خپله برخه کې هغه مهمو وړ اشخاصو ته ورکول کیږي بیا هغه پی باندې مقالې لیکي یعنی دا په دې خاطر وایم چې په دې کار باندې ډېر خواري کیږي او په دې کار باندې ډېر تحقیق و غور کیږي نو بیا چې کله له ټولو مشورو له ټولو نظرونو یوه خبره راتیره سي بیا دنیا ته ابلاغ سي نو په دې کې د علمي کدرونو د محصلینو د ځوان نسل خبرداری او پوهاوی راځي دا د عامه پوهاوی ولاره ده زموږ د اکاډمي علوم له طرفه د امارت اسلامي افغانستان هغه خپل نظر و خپل دریز و خپل فعالیت د رسنیزو له لارې خلکو ته ورسوو دا یو ډیر لوی او عمومي فعالیت ته چې د خلکو ژوند ښه کوي د خلکو د زندګي سطحه تعلیم ته ورمتیږي او د خلکو په تعلیم باندې شوق راځي او نورې ګڼې فایدې لري ریحان صاحب ثاقب صاحب یو دا چې د افغانستان د علومو اکاډمي یوه جدا اداره ده او په علمي سطح کار کوي د علمي سطح د لوړولې د ظرفیت مونږ په افغانستان کې معارف وزارت لرو د لوړو زده کړو وزارت هم له دوی سره ستاسو اړیکې څه ډول دي جناب ریحان صاحب حکومت یا په اصطلاح د موږ تاسې امارت دا د یوې ونې درختې حیثیت لري په دې ونه چې ده دا یو غټه کنده لري د دې نه وروسته بیا پورته خاښونه لري او دا بیا پاڼې لري او دا بیا ګلان کوي بیا دغه ګلان میوې راوړي که چېرته د دې یوې ونې په ساختار کې دغه څانګې او دغه پاڼې نه وي او دغه کنده یې نه وي نو بیا هغه نتیجه مطلوبه چې موږ تاسې د میوې غوښتنه د هغه نه پې مرتبه کیږي امارت لله الحمد له دغه وزارتونو څخه جوړ ده د موږ تعلق له جناب د تحصیلاتو محترم وزارت سره د معارف جلیله له وزارت سره مثبت ده سلب سله کې مثبت ده کوم کارونه چې د موږ تر معارفه پورې تعلق لري یا د معارف تر موږ پورې لري یا د موږ تر تحصیلات عالي پورې لري یا تحصیلات عالي تر موږ پورې لري موږ مکمل همکار یو یو د بل موږ په دا اوس نږدې کې دوه درې غونډې چې یو پوښتنه به انشاءالله بیا زه تشریح کوم تاسو ته یوه خبره چې عملا د موږ د دوی اوس یو پروتوکول تر جریان لاندې ده کور ودان قدرمن ثاقب صاحب تاسو د کتابونو یادونه وکړله چې فکر کوم 25 جلده کتابونه مو یاد کړل چې درې دېرش جلده چې مونږ چاپ کړي دي
د دغه کتابونو د چاپ کولو معیار څه دی او په کومو برخو کې دغه کتابونه چاپ شوي دي؟ کولی شئ د دې په تړه معلومات راکړئ؟ بلې ریحان صاحب، جناب یو خو به زه دغه یوه خبره اصلاح کړم. درې دېرش جلده نه، یعنی درې دېرش عنوانه کتابونه چاپ شوي دي، یعنی درې دېرش نمونه لري او درې دېرش موضوعګانو باندې دا کتابونه چاپ شوي دي، چې هر یو یې څوک 15000 جلده او څوک 1000 جلده او څوک څومره او څوک څومره. نو دا جلدونه که حساب کړو دا خو بیا بیخي ډېر کېږي. نو یوه خبره خو مې دا وکړه، دوم سوال د څه و؟ کوم معیار باندې چاپ؟ معیارونه خو دوه قسمه دي. که د تا مطلب دا وي چې مثلا د محتوا له نظره د تا سوال وي چې کومه محتوا باید پکې وي، هغه محتوا باید پکې وي چې هغه د افغاني اسلامي ټولنې په ګټه باندې وي. یو هغه محتوا باید ولري چې هغه ته د موږ تاسې د افغانستان په دغو دریو عمده او مشهورو برخو کې لکه اسلامي علوم و بشري علوم و طبیعي علوم په دغه برخه کې ورته ضرورت وي، هغه کتابونه موږ چاپوو. په ټوله کې به داسې یو څه باید نه وي چې هغه د ټولنې په ضرر وي، چې هغه یا سمتي تبعیض پکې جایز سبب وي، یا ژبنی تبعیض پکې وي، یا خدا نخواسته مذهبي تبعیض پکې وي، یا د چا مثلا د کوم قوم د کومې منطقې د کوم طرف تبعیض یا توهین خدا نخواسته پکې وي، دغسې شیان باید نه وي پکې. داسې کتابونه چې هغه جامعې ته یو سالم رهبریت ورکړي، هغه کتابونه چې د جامعې په ګټه باندې وي، دغه موږ کوشش کوو چې داسې کتابونه چاپ شي او کتابخانه د اکاډمي ورباندې غني شي او د افغانستان ځوانو کدرونو ته په پارسي کې هم په پښتو کې هم، حتی موږ کوشش کړی و کوو روان داسې په ازبکي او په ترکمني ژبه باندې هم، موږ که خدای تعالی توفیق راکړي وخت یاري وکړي او موږ یو څه سرچینې او منابع ولرو انشاءالله والعزیز په ټولو ژبو د افغانستان باندې کتابونه چاپول غواړو. بله، کتاب د هر چا چاپ کوي که نه کسانی معلوم دي؟ کتاب مثلا ثاقب سیستا خبر نیسمه. بله، تاسو هغه د معیار خبره وکړه، د محتوا خبره مو چې په دغه محتوا باندې برابر کتابونه چاپ. بله، دغه کتابونه چې چاپیږي د هغه کسانو چاپی چې تاسو سره په دغه اکاډمۍ کې ثبت دي که نه؟ کولی شي د یو لرې ولایت مثلا د بلخ څخه یو استاد د پوهنتون یا استاد د مکتب جګیږي، په همدغه محتوا باندې یو په نوي عنوان باندې کتاب لیکي، اما د چاپ لګښت ورسره نه وي، نشي کولی کتاب چاپ کړي، دغسې کسانو کتاب چاپوي؟ جناب ریحان صاحب، د اکاډمۍ نظر په اشخاصو نه ده، نظر یې په ضرورت ده. هر څوک چې کتاب راوړي چې د قوم او د ملت او د امارت په ګټه باندې وي، هغه پرځن یو چا نوښت کړی وي، نوې اختراع یې کړی وي، مثلا په یو نوې موضوع باندې ډیر قوي او محکم تحقیق کړی وي، چې هغه د اکاډمۍ د محققینو له نظره څخه هم مثبت وي، د امکاناتو په صورت کې موږ د کتابونو چاپول تر خپلې د اکاډمۍ تر کسانو پورې منحصر نه دي، بلکې ټول هیوادوال که په خارج کې وي که په داخل کې دي، چې موږ ته ښه موضوع راکړي او موږ قدرت ولرو، موږ کولای شو چې کتابونه یې چاپ کړو او چاپوي، انشاءالله د چا مخه مو نه ده نیولې. په علوم اکاډمۍ کې د افغانستان د ژباړې ملي مرکز رامنځته شوی دی، د دغه مرکز موخې څه دي او ولې رامنځته شو؟ جناب ریحان صاحب، رښتیا هم د اکاډمۍ په لویو لاسته راوړنو کې موږ سې یوه لاسته راوړنه لرو، یا له تاسو سره شریکوو، یا د تاسو له طریقه له هیوادوالو سره شریکوو، نو هغه د ژباړې مرکز ده. موږ کوشش کړی ده چې ژباړې مرکز نه تنها داسې ایجاد یې کړو، بلکې له ایجاده وروسته یې باید ډیر قوي کړو. د ژباړې مرکز سره له دې چې په 2001 کال کې په دې 2001 کال په بهیر کې ایجاد شو، خو بیا یې هم د پام وړ کار کړی ده. د علومو په بېلابېلو برخو کې یو دېرش آثار پښتو او دري ژبې ته راژباړلي دي، او د 1401 کال په وروستۍ ربع کې یې 8 ژباړل شوي کتابونه چاپ شوي دي. د ژباړې په برخه کې مجرب ژباړونکي موږ استخدام کړي دي، او د ژباړې د مرکز په فعالیتونو لپاره یې نوې لایحه او مقرره او طرز العمل هم برابر کړی ده. راځم د تا د سوال دغه بلې برخې ته یا بل اړخ ته چې څه ضرورت ده. ضرورت ځکه ده ورته چې نن دنیا ډېره په مخته ریحان صاحب، او د دنیا پوهانو فیلسوفانو په مختلفو برخو د اسلامي علومو د طبعي او د تخنیکي علومو، یعنې د عصري او د دیني علومو،
په برخه کې ډیر شاهکارانه او نامتو کتابونه چاپ کړي دي. متاسفانه افغانستان خو جنگونه وو، ورنه د افغانستان محققین تر ټول دنیا دا زه په اطمینان ویلی سم چې دا په مخ دي. دومره امکانات چې له نورې نړۍ سره دي، که دومره امکانات افغانانو ته په لاس باندې ورکړو، نو شاید داسې ابتکارات وکړي چې هغه به په دنیا کې هم چا نه وي کړي. د علوم اکاډمۍ غواړي چې د ژباړې له لارې هغه کتابونه چې هغه نن په نوره نړۍ کې وجود لري په افغانستان کې نه لري، خپل محققین، سر محققان، پروفیسر صاحبان او قدری کسان دی ته مجبوره کړي او هڅولي دي چې هغه کتابونه وژباړي تر څو په افغانستان کې د افغانستان په معارف کې په اصطلاح یا په تحصیلات عالي وکړي یا په نورو خصوصي پوهنتونونو مراکزو تعلیمي وکړي چې کومه خلا ده، هغه خلا که خدای تعالی وکړي او ډکه شي، او هغه څه چې دنیا ورته لاسرسی لري د علم په برخه کې موږ هم که خدای تعالی راسره مل وو هغو شیانو ته لاسرسی ولرو. په دې خاطر مو سږ کال یو اته نوي بستونه ورته پیدا کړي او غوښتم دي لله الحمد د امارت مشرتابه مقام له موږ سره لطف کړی ده او دغه احسان یې راسره کړی ده. موږ ته یې دغه کوم کسان چې موږ ورته پیشنهاد کړي وو هغه یې راته منظور کړي دي او عملا په کار باندې بوخت. ډیره مننه. دغه د ژباړې مرکز کتابونه هم ژباړي او تاسو یادونه وکړه د کتابونو تعداد به هم وښودو چې دومره کتابونه ژباړل شوي دي. څه فکر کوئ افغانستان کې د کتابونو ژباړې ته څومره ضرورت لیدل کیږي؟ مبرم ضرورت لیدل کیږي، 100% ضرورت لیدل کیږي. افغانستان کې موږ تاسو ښه علما درلودل په هره برخه کې، دا له مابینه تللي یا په جنگونو کې متضرر شوي یا د مشکلاتو او د جنگونو له وجې هجرت ته مجبوره شوي دي، یا اوس هغه ټول په داسې کیفیت کې دي بیچارهګان چې هغه له مشکلاتو سره مخ دي، یا د عمر له حساب هغه تقریبا تقاعدي ته رسیدلي دي او نور نشي کولی چې تعلیم ته او خدمت ته دوام ورکړي. د هغو نظریاتو د هغو افکار باید مړه نشي، دا باید ژوندي په ټولنه کې. نو کتابونه لیکلي دي ریحان صاحب د تاریخ کتابونه، وایي څوک چې د چا تاریخ لیکي لکه هغه سړی چې له مرګه ژغوري، له مرګه څوک نشي ژغورل کېدلی. یعنی هغه د چا چې هغه نظریه و هغه د ده ابتکارات ژوندي وي لکه داسې خپله ژوندی ده. نو اکاډمي غواړي چې د موږ تاسې هغه پوهان چې هغوی ډېرې خواري وي کښلي دي، نو که په دري کې وي هغه باید وژباړل شي، د پښتو ته ورسېږي، که په پښتو کې ښه اثار وي هغه باید وژباړل شي، د دري خلکو ته ورکړ شي. همچنان په ازبکي باندې او په ترکمني باندې، په بلوچي او په پشهي او په کوشاني او په نورستاني او په دغه نورو ژبه باندې باید چاپ شي تر څو د افغانستان ټول وګړي، د افغانستان ټول ځوان قشر په یو ډول له یو علم څخه خبر خوردار شي. ډېره مننه. د علومو اکاډمۍ د کتابتون یادونه تاسو په خبرو کې څو ځله وکړله، غواړم په همدغه موضوع باندې زه هم یو پوښتنه ولرم. مهربان. د علومو اکاډمۍ د کتابتون وضعیت اوسمهال څه ډول دی او څنګه کولی شي خلک ترې استفاده وکړي، عام خلک یادوه؟ جناب ریحان صاحب ډېره ښه پوښتنه دی وکړه. کور دی ودان. د کتابتون وضعیت په فزیکي ډول که د مطلب وي چې په فزیکي ډول څرنګه ده، الحمدلله په مکمل ډول ساتلی ده. بله. د هر قسمه د ضایعاتو او د کتابونو د ورکېدلو، د لندېدلو، د خرابېدلو، د ورکېدلو مخه یې نیول شوې ده. د موږ په علوم اکاډمۍ کې موږ یو ډېر غټ کتابتون لرو، ټول کتابونه یې د ثبت نمبر لري، هر کتاب ثبت ده، خپل نمبر ورباندې وهل شوی دی او شاه مهر وټاپه شوی ده، د ثبت کتاب لري. او درېیمه خبره دا ده چې دا ټول ډیټابیس شوي دي، په ډیټابیس کې ثبت دي. او دا کتابونه د اسلامي بشري او طبعي تخنیکي علومو کمښت د افغانستان د خلقو انشاءالله العزیز یو اندازه پوره کولی سي او پوره کړی ده. او که د تا پوښتنه په معنوي ډول وي، مطلب دې په معنوي ډول باندې وي، الحمدلله د موږ کتابتون چې ده یا کتابخانه دا ډېر غني ده، چې له 15,000 نه نیولې تر 30,000 پورې عملا په فزیکي ډول کتابونه اوس موږ موجود لرو، او له 15,000 څخه نیولې تر 10,000 پورې مختلفې مجلې او جریدې او کلکسیونونه لرو. او دا ټول اوس ساتلې دي موږ یخې دي، او موږ مختلف مراجعین لرو په مختلف ډول باندې، لکه محصلین دلته راځي، استادان دلته راځي، محققین راځي،
مراجعين وتأوس لله الحمد دي بخوا بشان دير سهولتنا موغ إيجاد كليدي لك بخوا أكاديميكي جاي نو اسم بهترين جاي وشوكي وميزونا ورتا برابر كليدي بخوا كمبيوتر تلاس رسي نو وستول بكمبيوتر كي ديتابيس تي هارا نمرا هار نوم سيدي ويا يدل تب كمبيوتر كي ويب ديتابيس كي دير پاسانا پيدا كولاي سي فغي خبال نمرا دا الماري كي خبال طرف تا غا ورجي غا كتاب را اخلي وبيايا غوري نو دغلاس رسي بخوا نو او موږ چې کوم نوي کتابونه په دې یو کال کې چاپ کړي دي، د خپلې کتابخانې ته د ټولو یوه برخه 55 جلد او 40 جلد کتابونه ورکړي تر څو دغه کتابخانه د موږ تاسې نور هم غني سي. البته که څوک کتاب ته لاسرسی نه لري، هغه دلې کولای شي د همیشه دپاره له کتابخانې څخه ګټه پورته کړي. ریحان صاحب، تاسو ته معلومه ده د موږ ګاونډي موږ تاسې ګاونډی هیواد ایران دا یو کتابتون لري چې تقریبا 12 میلیون کتابونه په فزیکي ډول پکې ایښي دي او 1.6 میلیون کتابونه په ډیجیټلي برخه کې په هغه مجازي چې دوی ورته یا په کمپیوټر کې مجازن دا موجود دي. نو د کتاب وجود دا د یو قوم، دا د یو ملت د فرهنګ او د ښې راتلونکې یوه اینداره یا آینه ده. ډېره مننه کور ودان ثاقب سي محترم. یو درې پوښتنې پاتې دي، وخت هم ډېر کم دی. که په لنډو کې راته ووایې، د ځوانو استعدادونو یا هم د استادانو د ظرفیت لوړونې لپاره بغیر له علمي سیمینارونو مو نور څه کړي دي؟ جناب ریحان صاحب، بغیر له سیمینارو د ځوانانو دپاره موږ ان شاء الله العزیز په نظر کې لرو چې دلته خپله د دکترا او د ماسترۍ برنامه جوړه کړو. د موږ هغه ځوان کدرونه چې هغه خارج ته ځي، هغه ډېرې خواري په ځان تېروي، ډېرې پیسې مصرفوي، د پردو خلکو منتونه او احسانونه په ځان باندې وړي، خرچی کوي، ټیکټونه کوي، د پرواز مصارف وي، د ویزا مصارف وي. موږ غواړو چې ځوان کدرونه دغه ټول وخت یې ضایع کېږي، دا ټول دلته بچت کړو او د افغانی محصل، د افغانی استاد په توسط باندې وروزو. انشاءالله والعزیز لري نه ده چې تاسې به دا زیاره یوار وسموږ به خدای کول هم د دکترا او هم د ماسترۍ برنامه دلته جوړه کړو، تر څو د موږ خپل محصلین له پردي رنګه خلاص کړو. ریحان صاحب، خفه دې نه یې، او خدای دې وکړي دا خبره په چا بوجم نه شي. هر ملک ته چې د موږ محصلین لاړ شي چې له هغې خوا راځي، څه نه څه پردی رنګ ورسره وي. موږ غواړو چې خپل ځوانان په خپل رنګ کې باید لوی کړو، خپل ځوانان په خپل رنګ کې باید وروزو، په اسلامي جامه، په اسلامي لباس کې، په افغاني عنعنه او په افغاني فرهنګ کې باید موږ شاګردان واوسي. د افغانستان د علومو اکاډمي څیړنیز موزیم چې د شاه بابو جان په قصر کې شتون لري، په دغه موزیم کې څه ښودل شوي دي او د یاد موزیم د جوړېدو موخې څه دي؟ جناب ریحان صاحب، ډېره ښه پوښتنه دی. وکه کور دې ودان، موږ خو تقریبا په موزیم کې 1400 آثار لرو. 1400 مختلف شیان دي، مختلف برخې لري. دغه آثار به زه لنډ خو نو تا ده در ته وویل چې وخت ډېر کم ده، نو زه به لنډ درته وایم چې اول خو د اتنوګرافي آثار دي، د افغانستان د مختلفو قومونو ولایتونو په هغو پورې اړه لري، لکه زیورات قسم قسم دي. موږ تاسې سابقه د خلکو په منطقو کې چې د افغانستان په هر ګوټ ګوټ کې رواج و، هغه زیورات یا ګیڼې په اصطلاح. دوم یې لباسونه دي، د موږ تاسې د خلکو سکې دي، پخوانۍ پیسې یا پخوانۍ روپۍ چې ورته یا هغه دي، بعضې د سپینو زرو دي، بعضې د سرو زرو دي، بعضې د پیتلو دي، بعضې د سرپو دي، بعضې د مسو دي، جسو دي، دغو شیانو دي. او افغانستان لله الحمد یو تکړه جنګي مملکت ته او ډېر یرغلونه ورباندې شوي دي، او ډېرو یرغلګرو ته یې په خپلو ککرویو کې اوبه ورکړی دی، او ډېرې حیدرې د موږ تاسې په بهرنیو خلقو باندې ډکې دي. نو جنګي وسایل دلته پکې ساتل شوي دي، لکه استوري سوي، وډال سو، غیش سو، پخواني توپک سو. د زراعت وسایل پکې ایښي دي چې موږ پخوانو خلقو به د موږ تاسې هغه د سسپار و، هغه حال و، هغه بیل و، کلنګ و، مثلا هغه په غویو باندې چې به د موږ تاسې خلکو زراعت کول، دغه وسایل پکې ایښي دي. مسی لوښي دي، سلمي سو جوړ دي، ډبرین لوښي دي، خاورین لوښي دي، او لرګین لوښي دي. د غالیو جوړولو مختلف وسایل دي چې البته دا ډېر تر هغو ولایاتو تعلق لري چې غالۍ جوړونې پکې رواج دي. او دغه لرګین لوښي چې له لرګو څخه جوړ دي، البته دا بیا په هغو ولایاتو پورې ډېر تعلق لري چې هغه دغه اصل لرګي لري، لکه نورستان سو، لکه کونړ سو، لکه مثلا خوست و، دا بعضې ځایونه چې دغه ښه طبیعي ځنګلونه لري.
او هغه پخوانی د موږ تاسې خیمی دی هغه خلکو به خارګای ترکمنی ورته ویل دغه شیان پکې ایښی دي او دوم یې مډرن یا په اصطلاح عصري شیان دي لکه هنر مجسمې او دغه پخوانی ښایسته خطونه او دریم برخه یې بیا خطاطي ګالري سي ورته یې خط پن یو شیان دي لکه قران کریمونه لیکل سوي دي په مختلفو خطونو باندې په مختلفو زمانو کې په مختلفو شیانو باندې لیکل سوي دي دیواني خط او نستعلیق خط او میخي خط او کوپی خط په دغه شیانو باندې لیکل سوي دي او دغه هو اته قسمه خطونه دا ټول دلته موجود دي الهام صاحب موزیم دیو قوم یا دیو مملکت دی دی پارویس یو خو هغه پخوانی شان وساتل سی په پخوانو شان باندې هغه خپل پرهنګ او خپل رسم او عنعنه او خپل دود په اصطلاح د خپل قوم هغه کومه سی قدیمی دی تاریخ ته په اصطلاح دغه ټول هدفونه په موزیم کې خوندي دی ولله الحمد د موږ موزیم استغنا په حالت کې دوه مراجعین یې کورنی او بهرنی هم دي او په دغه تیر کال کې تقریبا تر 300 نفره پورې مراجعین غیر له محصلین او سی محصلین دلته موږ خپل محصلین د بعضي شیانو لپاره استادان راولي له مختلفو لیسو پانتونو مکاتب او چهلغه نه ماسي و دومره مراجعین راغلي دي زخت زیات من قدر من صاحب سیف چې برخه مر سره واخستل په ورستیو کې مو هیوادوالو د ملي رادیو اوریدونکو ته پیغام اورو پیغام هیوادوالو ته دا د خپل اولادونه له تعلیمي مراکز سره آشنا کړي له کتاب او له مطالعې سره یې بلد کړي خپل پیسې د بې ځایه مصارفو په ځای باندې په کتاب او په قلم باندې ورکړي د لوبو یا د اضافي لباسو یا د اضافي خوراکو په ځای باندې باید قلم او کتاب ورته واخلي که یو انسان په هرو 15 ورځو کې یو کتاب واخلي په کال کې به ریحان صاحب سلرویس کتابونه اخیستی وي که لسو کلو ته حساب وکړو 440 کتابونه به یې اخیستی وي د قلم او د کتاب وخت ده پارسی که و خبر ده سی توپنگ فدری ازادی است قلم پدری آبادی است توپنگ هم لله الحمد خو چلاو خو زریدو اوس نو دی قلم تیم ده صحابه کرام اوس به کله کوم جایونه پتح کړو او جنگ به خلاص سو بیا به له جنگ نه ورسته آبادی شروع کړه په افغانستان کې د صحابه کرامو د لاست یو مشهور یادګار کاریزونه د سیمو تاسو ټولې منطقې په کاریزو باندې آباد دي نو دی باید اوس د آبادی خواته کوشش وکړي او خپل اولادونه له قلم او له کتاب سره آشنایان کړي او د تاسو د ملي رادیو سکوم کارکونکو یاست اول خو ډیره مننه کوم او دوم د تاسو په لاس کې یو ډیره قوي وسیله ده سیاغه تبلیغاتی وسایل دی نو لتاسو ټول نه مدا خواهش ته د افغانستان ټول وګړي قلم ته کتاب ته تعلیم ته تعلم ته ذکر ته اخلاق ته دعوت کړی او تاسو په نشراتو کې لداسې خبرولو چې خړه ورو کې سیاغه جامعې ته په ضرر وي کلتور ته په ضرر وي اسلامیت ته په ضرر وي افغانیت ته په ضرر وي او مدرسې او کتاب ته او قلم ته په ضرر وي داسې شیان باید خبره نشي او تاسو ته الله تعالی اوس استعداد درکړی ده او ښه زمینه تاسو ته مساعده ده چې تاسو د ملت په راویښولو کې پوره ونډه واخلئ او د خپلې ځوانۍ زکات ورکوئ او د خپلو وسایلو زکات ورکوئ او هغه په صحیح لاره کې استعمال کوي دا مې د ملي رادیو تلویزیون ملګرو ته یو پیغام ده زخته زیاته مننه کور مو ودان تاسو دم کور ودان یوسې وخت مراکو کور مو ودان مننه د افغانستان ملي رادیو درنو اوریدونکو دا و د نن د بحث او شرن خبرونه چې د افغانستان د علومو اکاډمۍ طبيعي او تخنیکی علومو مرستيال مولوي امیرجان ساقب سره و تر بیا چې تاسو په درنو حضور کو راځو په لوی بخون کې خدای مسپارو خو وخت او خې چاره